راسك يا لك ولي شان هدر جزء ولا انا مامي واغسل يا سمت الهرد نمي دي واغسل اه نمي واغسل ولا شو انا مني خرشي دي خاقه صو دي واغسل طب فين ساك ده ظالم بچيا باباكي ولي لا دم رقرن انا لك مديني ولا انا اغران افادي راكو دوم رسجات قراني لك رقرن انا چه دار سر ستنم كانا بچالي سيرا كرقون انا بيا چه سالم زبط تازا ما توايا كان استخبال مخصر دارونا كتا فوسطين هذا لارم زبا زمان فوقي والي دیم خرچی شروع کیا نوی گاڑی واغستو مونگ نایران تشپانی گرزو مزیوی دی مزیوی یار مونگ داشتی نچر تا برداشت کلیشو یار مونگ اللہ که مونگ سچر پسی کلم شدی و دی زلیم بچی پا پیر سات زر روپی گاڑی واغستو نوی مونگ داشت مانا مزیوی که مونگ سی بس عثمان دیر سخت خبتم میل پس سیزار وی پا پیر سات میتین واغستو عثمان وی دیر گران دیر یار مایل ما پوکیو والو دا خوی زا پوکیو والو باسه می سیکل پکا باڑی بانی پا دوازا را پاس نای لیٹر پیٹرول امراتی لیٹر پا یونیم شل شو والا که پا خیر ویگ ماچر ناس خوشحال روانی زم مارا صدر کی زالنا موبیل اخلم موبیل اخلی نزالی ما صدر تا دوم را مزل که ما سر موبیل صدر روانی خرح خرسم گا کم دی باو گر دا موبیل دی که خواندو شر بانی بیخرس که ما نا پا سور بی دی بس دا ما پته را راست ته ته موږ ونډي ملګری مې مګه نه پیژنم دي طالب 10 کې درکم زه 3000 نه غسې ما یې په 10 راکې هاو کوم 3000 پرې دي زه په 3000 تاوان کوم ستا دا پار هاو کوم بس دې ما نه بس 9000 روپے په در کمزور روپے نور هم خاطر وکړه زه دا بس را کا ما نه مې ور کول خو خپل کسي پوره غو دي کنه ها وا پوره دا وشه زه بس موبایل یو واغستو مبارک دې شه مبارک شه ولادت وزر موبایل په 10000 روپے خرصو دا دونه خوشحال سنگ موبایل به واغس شد تو وای چانه واغس دا عثماني را باندې خرج کو بسو هغه پته را غس شو ما ور دا غدس ویلی ما ور لنو ور ولا هغه ولا دا موبایل خو 2000 روپیه اصل ریازا یو عثمان خو ما ته ډیر خین څنګه ښکاری په 13000 غس شو 4000 روپیه پرخي او موبایل هم خو موبایل له دا لخت په دې سپین دا ټول کلی فساد ته ګورم ما په 65000 موټر سایکل واغستم ما تیل ګراند ما بل مصری تو خو هغه یو خسته فخر اړتیا غسته هغه ټول کلی والو نه سوز دا غو د زوړه د ته ګور چې په کلی کې ار سوق څه شي زوخلی دی ورته په کې نقصونه رو بس په خپل خدا غستو نه دی او بل ته شیرو کې نقصونه رو بس دی دا موبایل هم دا غو ما ته نخ کړی چې په څون را غستی لا به یو سړی نه راوالی او تا باندې خرص کو نه خوري سپین سان کاری او بده کی دومره چلی نو دی بعد خه خله باندې خلک دو کړي والله دا ما غورته مخکنه خو سم درازه شو شو خي وي راځه تا ولاړ دی راځه تبلا سے کارو کی مالی خپل موبایل واخنا وینا عثمان ولاد نو ول دم دا موبایل ور تا ګور شه دا ما نه غف سوئی ته په خپل موبایل ته د جمعه ستیر ته ودر السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر یار سینه چللې یار دا یو موبایل خرڅول دی ولا به خرڅ نه بل به خرڅ کم کنه 100 روپے مو یار دا ختم دی او سکرین هم ماتې مری په 20 روپے بل در کم ځا در کم بل دا غو مال نه کوي کنه 2 روپے ملته جات ویل دیک وځه تاوان کوم ماته رہی باراشا خیر څنګه چللی دلې من برنیو موبایل ور کوله تاسو ټوکا کوم دا دوم دا غو موبایل او شی نو موبایل دی دا خو بیا ډیر په سو دی مړ یو 10000 د لکې دا موبایل دی خو را ولی اور ای مرا کی وځه کو زندہ دا وینځر کې سچ نکي بند پر ماده لکه وینځ نکي